خان جوړ کی بے وقوف لگا د خر انسان جوړ کی په تمیز د کلمې باندې پوئېږي خلک ټول یې په جرګه کې لقمان جوړ کی نو هم د چا بکا کاجر چا ماما شي نو پیسہ خلک د پردین خپلوان جوړ کی نو هیڅ تضاد او د نسب پته به نه وي پټواري سچره کې افغان جوړ کی دا راګیا میر ماما دا خبره وکړه څوک په سر باندې د ګټو باران جوړ کی ها نو ویته له بل عزت کوه که عزت غواړې په بدل د تخرو سره شربت غواړې نو په پنځو او په پنځوسو نه پوهېږې د لقمان غوندې یقین نه حکمت غواړې که جرګې د عاشقان وبللې تا بس فکرې که بې یاره جنت غواړې بې وفا اشنا په یو کاسره ګران دی وفادار ته وایي څومره قیمت غواړې نو ډاګې امیر محمد یو ټوکړه کفن د کفن د پاره سره دولت غواړي زبردست زبردست ډېر مزېدار ماشاءالله بالکل بالکل بس